بسم الله الرحمن الرحیم. د ویاړ څیړنیزې او فرهنګي ټولنې درنو ملګرو، درنو څارونکو، سلامونه، نیکې هیلې او ښه احترامات مو ومنئ. په دې هیله چې ټول به ښه وئ، صحتمند به وئ. نن د سیمینارونو په لړۍ کې ډېره زښته زیاته مننه کوم چې ما ته هم د دې فرصت برابر شو تر څو د خپل مسلک اړوند یو سیمینار تاسو ته ارائه کړم. د بنسټ یا د دې ټولنې له مشرتابه او غړو مننه. کورې ودان. نننی سیمینار یا موضوع د سیمینار هغه د دولت د رامنځته کېدلو په اړه نظریې دي. هیله ده چې دغه سیمینار تر پایه راسره تعقیب کړئ او یو څه نه څه زده کړه له دې څخه وکړئ. ملګرو، مخکې له دې چې د دولت د رامنځته کېدلو په اړه نظریې شریکې کړو، په لومړیو کې به راشو دولت به وپېژنو. د دولت پېژندنې په اړه دومره ویل شوي دي چې د دولت کلمه د دول یا دویل له کلماتو څخه اخیستل شوې او هغه څه ته وایي چې همیشه په تداول او تغییر کې وي، کله د یو چا او کله د بل چا په لاس کې وي. همدارنګه دا کلمه د مال، قدرت، غلبې لپاره هم استعمالیږي، ولې په عموم کې اطلاق چې د هغه په هیوادونو باندې کیږي. په پخواني یونان کې د دولت لپاره د پولیس کلمه چې د ښار معنی لرله استعمالیدله او همدا معنی د یونانیانو لپاره مناسبه او پر ځای وه، ځکه د هغوی دولتونه په حقیقت کې ښاري دولتونه وو. همدارنګه دولت چې په انګلیسي کې ورته سټیټ وایي د انساني ټولنو د نظم او ډسپلین لپاره یو مهم ضرورت ګڼل کیږي. خو د دې ټولو پېژندګلویو باوجود د علماو له طریقه د دولت لپاره یو مشخص تعریف وړاندې نه شو. که دوی څومره هڅې وکړي خو داسې یو مشخص داسې یو تعریف چې د دولت کلمه هغه جامع کامله معنا پکې نغښتې وي په دې ونه توانېدل. خو یو ځینې علماو بیا د دولت دپاره تعریفات وړاندې کړل چې د یو څو عالمانو نومونه به موږ دلته یاد کړو. اول هالنډ، دا یو انګلیسي لیکوال دی. هغه په دې اند دی چې دولت د زیاتو افرادو د تجمع نوم دی. دولت د زیاتو افرادو د تجمع نوم دی چې په یو مشخصې او ځانګړې منطقې کې اوسیږي. دا د خپل فکر تعریف چې د دولت دپاره یې وړاندې کړ. ورپسې یو بل لیکوال چې دی هغه بیا ګارنر په نوم یو عالم دی. هغه دولت د خلکو د یوې ټولنې نوم دی چې د هغوی تعداد نسبتا زیات وي. دا ډول تعریف یې ورکړ او په یو خاص قلمرو کې په آزاده توګه ژوند کوي چې د هر ډول خارجي کنټرول څخه آزاد وي او د هغوی په ژوند کې یو منظم حکومت موجود وي چې اوسیدونکي خاص اطاعت کوي. دا د ګارنر له ادرسه د دولت لپاره یو تعریف و. ورپسې یو بل عالم دی چې د بلینچ په نوم و. هغه په دې عقیده ده چې دولت په سیاسي لحاظ د خلکو ترمنځ هغه منظم ملي وحدت دی چې په یوه خاصه علاقه کې اوسیږي. دا نسبتا هغه تعریف ده چې ډېر ساده دی او د دولت دپاره هغه اړخونه چې باید په پام کې ورته نیول شوي وای نه دي ورته نیول شوي، خو د دوی په عقیده دا تعریف دغه وخت دپاره یو مناسب تعریف و. ورپسې یو بل عالم چې د هغه د ویلسن په نوم عالم دی چې هغه د دولت په اړه داسې نظر درلود چې دولت په یوه خاصه سیمه باندې د قانون په اساس د خلکو منظمه کول دي. یعنی د قانون په اساس د خلکو منظم کول دې ته دولت وایي. بیا شاه ولی الله رحمت الله علیه دولت دا ډول تعریف کړ چې د دولت نه مطلب یوازې کلي، ښارونه، قلاګانې نه دي، بلکې دا د انسانانو منظمه ډله ده چې د ژوند د ضرورتو د پوره کولو په خاطر د یو بل سره مرسته کوي. تقریبا د نورو علماو نه د دې تعریف په نسبي شکل یو ښه تعریف دی. ارسطو دا د دولت په اړه داسې وایي چې دولت د مختلفو کورنیو او کلیو د داسې منظمې ډلې نوم دی د کوم هدف چې د یو خوشحال او آزاد ژوند د رامنځته کېدو په خاطر د سهولتونو برابرول دي. دا د
ارسطو له طریقه یا د هغه په فکر د دولت تعریف و. په عمومي ډول یو داسې تعریف چې مونږ یو نسبتا ښه تعریف بللی شو، هغه داسې یو تعریف دی چې دولت داسې ارګان دی چې د څلورو متشکله عناصرو درلودونکی وي. دولت د داسې یو ارګان نوم دی یا داسې یو ارګان دی چې د څلورو متشکله عناصرو درلودونکی وي: حکومت، حاکمیت، نفوذ، قلمرو. یعنی دا څلور برخې کې کوم دولت ولري موږ کاملا یو دولت بللی شو، مګر که د دې څلورو یوه برخه نیمګړې وي موږ خپلواک دولت نشو بللی. یعنی د دولت په اډانه کې باید یو حکومت موجود وي، د حکومت په راس کې باید حاکم خلک موجود وي، د دوی حاکمیت باید مشروع وي او نفوذ باید ولري. ځکه که چیرته حکومتولي کیږي، دولت په یو چا حکومتولي کوي باید نفوذ موجود وي. په دې اړه بیا یو جلا بحث ده چې دا نفوذ باید څومره وي. ارسطو همدا ډول افلاطون او دې ته ورته نور علماو خپل نظریات شریک کړي دي چې که چیرته د یو دولت دپاره دومره کسان موجود وي موږ کاملا یو دولت بللی شو. او دریمه برخه چې د هغه قلمرو، یعنی هغه سرحدات چې دی حاکمیت پرې لري. نو قلمرو یو جز دی د دولت. که چیرته د یو هیواد دولت قلمرو نه لري موږ کاملا یو دولت نشو بللی. د دولتونو په پیدایښت به اوس وغږیږو چې دولتونه څرنګه رامنځته شول، چا رامنځته کړل. د دولتونو د پیدایښت څخه هدف دا دی چې دولتونه کله او په کوم شکل رامنځته شوي دي. د دې لپاره چې د دولتونو د پیدایښت په اړه معلومات پیدا کړو، موږ د دولتونو پیدایښت په دوو طریقو تر مطالعې لاندې نیسو. اول تیوریکي طریقه، دوهمه عملي طریقه. الف تیوریکي طریقې ته به ورشو. دا چې دولتونه کله رامنځته شوي او سرچینې له کومه ځایه شروع شوې، په اړه یې ځینې علما لکه ابو علی سینا بلخي دولتونه دیني منشا لري. ابو علی سینا بلخي وایي چې دولتونه دینی منشا لري او د هغې سرچینه ان د آدم علیه السلام د خلافت نه راپدې خوا ادامه لري. مګر ځینې نورو علماو بیا د دولتونو د پیدایښت په اړه نظریات په بل شکل وړاندې کړي. دلته د څو علماو نظریات اړین بولم. د دولت په باب د علماو په نظریو د پوهېدو په خاطر باید لومړنیو انساني ټولنو ته مراجعه وکړو. لومړنۍ انساني ټولنې چې د کورنۍ، قبیلې او طایفې څخه په څیر ژوند کاوه، د دغو خلکو ژوند کوچیاني بڼه درلودله. یعنی په هغه حالت کې قبیلې به وي، طایفې به وي، کورنۍ به وي. د دوی ژوند چې و دا په کوچیاني شکل و. ورو ورو قواعد او مقرراتو په دغه ډلهییزو اړیکو خپل حاکمیت پیدا کړ. د حاکمیت څخه وروسته کله چې په دوی حاکمیت پیدا کیږي، موږ ځکه ویلی شو چې ځکه لومړنیو انسانانو د خپلو فردي او ټولنیزو اړیکو د ټینګښت او د ټولنیز نظم په خاطر دغو قواعدو او مقرراتو ته اړتیا احساسوله. همدا وجه وه چې د دولت په باب لومړی فکري حرکت رامنځته شو. وروسته د تاریخ د دې دورې انساني ډلو کوچیاني ژوند درلود. د دې څخه وروسته دغه کوچیاني او متحرک ژوند د دې سبب شو چې طایفې، قبیلې او کورنۍ منځته راغلي چې د دې ټولو ډلو مشرانو ځانګړی اهمیت پیدا کړ. کله چې دوی په حرکت راځي، دلته د دوی که قبیله ده، که کورنۍ ده او که طایفه ده، د دوی مشران په ټولنه کې په خپل د کورنۍ په ساحه کې د طایفې په ساحه کې یو ارزښت پیدا کوي. دلته یې ورو ورو څرک معلومیږي. د یوې ډلې یا قبیلې مذهبي عقیدې یا د یوې ډلې یا طایفې مذهبي عقیدو د بلې ډلې یا قبیلې د عقیدو سره توپیر درلود. وضع شوو قواعدو او مقرراتو هم تفاوت درلود. دوی د ځمکو څخه د ګټه اخیستلو په اساس کوچیاني ژوند له لاسه ورکړ. یعنی کوچیانو په هغه صورت په هغه وخت کې د دغو
مثلا کورني ژوند، قبیلوي ژوند او طایفي ژوند یو څه نه څه که دغه کوچني ژوند له لاسه ورکړ، لوی لامل یې ځمکه وه چې دوی له ځمکې څخه ګټه پورته کوله، له هغوی څخه به کرنیز محصولات لاسته راوړل، کرنه او مالداري یې شروع کړه چې بالاخره د دوی ژوند له کوچني څخه ورو ورو دې حالت ته ورسېد چې دغه کوچني ژوند ته د پای ټکی کېږدي. بل لوی لامل د نفوسو د نقطې نظره د ټولنو پراخوالی او د زیاتو فردي ګټو لاسته راوړلو د انسان په ذهن کې د قدرت مفهوم پیدا کړ چې په تدریج سره د قدرت یا مشرۍ بشماره مرکزونو خپل ځای یو نسبتا قوي مرکزونو ته پرېښود او د یو زورور فرد د حاکمیت د چتر لاندې د دولت مفهوم رامنځته شو. یعنی د نفوسو پراخوالی، د ځمکې څخه ګټه اخیستنه، د کرنې او مالدارۍ پیدایښت د دې لامل شو چې کوچني ژوند په یو متحرک ژوند شروع شي، داسې یو ژوند چې په دغه ژوند کې یو مشر معلوم وي. یعنی دوی د دې احساس وکړي چې یو څوک باید ولرو تر څو زموږ هغه حقوق دفاع کړي. افلاطون د دې نظر دا و چې اول د ده پیدایښت داسې و چې د 340 او 420 قبل المیلاد پورې ژوند درلود. متشکله سیاسي ټولنه د انسانانو د فطرت او طبیعي اړتیاو محصوله ګڼي. د افلاطون په نظر د دولت اساسي هدف د قدرت پر وړاندې د انسان د ازادیو تضمین دی او افلاطون وایي چې د دولت اداره باید ښه کسان په لاس کې واخلي او د افلاطون په باور ښه خلک څوک وو؟ ښه خلک هغه خلک وو چې فیلسوفان او عالمان به وو. د ده په باور چې د دولت اداره باید فیلسوفان او عالمان په لاس کې واخلي. نوموړي د دولت د دفاع لپاره مسلکي جګړیز خلک مهم بللي وو او د اقتصاد د پرمختګ لپاره کسبګر بیا ډېر مهم او اړین بللي وو. لنډه دا چې افلاطون د انساني ټولنې د ټولو افرادو د خدمت کولو لپاره یو سازمان بولي. یعنی دولت د ټولنې د وګړو یا د افرادو د خدمت کولو یو سازمان دی. دا د افلاطون نظر وو. اوس به راشو د دولت د رامنځته کېدلو په اړه الهي نظریه. د دې نظریې پلویان وایي چې د دولت جوړښت د الهي حاکمیت منشأ اخلي او دا د الله جل جلاله دا اراده ده چې په ټولنه کې یو دولت موجود وي او د هغې امیران هم د الله جل جلاله لخوا مبعوث کیږي او د الله جل جلاله لخوا د هغه په نمایندګۍ خلک اداره کوي. پورته نظریه په مصر، چین، یونان او روم کې معمول وه او د عیسویت د رامنځته کېدو څخه وروسته یې په ځانګړي ډول پراختیا ومونده. د منځنۍ پیړۍ لیکوال سانت اګوستین دولت د الله جل جلاله څخه نشي ګڼي او وایي چې د مملکت اداره باید د روحانیونو او مسیحي مذهبي نمایندګانو په لاس کې وي. شیخ ابو علی سنا دلته بیا هم د دولت منشا الله جل جلاله ګڼي او د دې نظریې څخه دا نتیجه لاسته راوړي چې خلیفه باید د خدای جل جلاله لخوا مبعوث شي. د دې مطلب په بیان ابو علی سنا بلخی وایي چې انسان نشي کولی یوازې ژوند وکړي یا یوازې ژوند اختیار کړي او خپل ټول ضرورت پوره کړي. د دې لپاره انسان اړ دی تر څو دولت ته مراجعه وکړي یا دولت چې جوړیږي د دولت هدف دا دی چې د وګړو ترمنځ یو انډول رامنځته کړي، هغوی ته د فرصتونه برابر کړي. دوهمه برخه چې موږ لوستې وه هغه د دولتونو پیدایښت په علمي لحاظ. په تاریخي لحاظ د دولتونو د پیدایښت په اړه موږ بېلابېل نظرونه او اندونه یاد کړل، خو دا چې عملا دولتونه څنګه رامنځته کیږي او په کومه طریقه له منځه ځي په دې هکله علماو مختلفې طریقې ښودلي. یعنې ځینې داسې دي چې یوازې د هغې په واسطه دولتونه منځته راځي او ځینې بیا داسې طریقې هم موجودې دي چې د هغې په واسطه دولتونه رامنځته کیږي.
موږ به راشو د دولت یا د دولت د جوړېدو د ارزښت په اړه به لږ وغږېږو. مخکې له دې چې په نړۍ کې دولتونه رامنځته شي انساني ټولنه ګډه وډه وه، چارې ښې مخته نه تللې، حتی انسان ډېر ابتدایي حالت درلود د اوسېدو. حتی د دولتونو د رامنځته کېدو نه مخکې انسانانو د خپل وجود د پټېدو دپاره چې خپل وجود پټ کړي د ونو د پاڼو څخه استفاده کوله. یعنی انساني ژوند ډېر ساده او بسیط و. دومره یو بد وضعیت و چې کله که یو انسان به جرم کاوه غچ اخیستنه به یې بسته په فامیل کې حتی په قبیله کې موندل کېده. بالاخره په ورو ورو دغه دولتونه رامنځته شول او دغه حالت ورو په ورو له منځه لاړ. دوهم دا چې عموما هر انسان له بل انسان سره متفاوت فکر لري، نو دا متفاوت فکرونه سره یو ځای کول، برابرول، هغوی ته انعکاس ورکول، دا د دولت په پالیسیو کې ځای په ځای کېږي چې موږ د دولت د ارزښت په هکله په دې باندې یا او دولتونو د ارزښت په برخه کې په دې تکیه کولی شو. دولتونه همیشه نظم او ډسپلین رامنځته کوي. موږ کولی چې دولتونه رامنځته شوي یا رامنځته کېږي، یو ارزښت دا دی چې دولتونه همیشه په خپلو پالیسیو کې د نظم او ډسپلین لپاره ځانګړی ځای ورکوي. د خپل ولس هر هغه څوک چې د یو هیواد په داخل کې موجود دي د هغوی دپاره د هماهنګۍ، د یووالي، د مینې، د ملي فکر، د ملي روحیې یوه ذریعه ګرځي. دولتونه همیشه د مساوات اصل ته ژمن وي. هغه دولتونه چې واقعي معنا سره خپل رسالت ادا کړي هغه د خپلو وګړو ترمنځ د مساوات اصل تطبیق کوي، د عدالت اصل تطبیق کوي، د انصاف اصل تطبیق کوي چې بالاخره هغه دولت خپل ارزښت ثابت ساتي. د دولتونو یو بل ارزښت دا دی چې همیشه په خپلو پالیسیو کې داسې ترتیب جوړوي چې د دولت په داخل کې ټولو خلکو ته یو ډول خدمات ارائه کوي. یعنی دا نه چې غرب شمال ته د یو ډول خدمات کېږي، جنوب ته د بل ډول خدمات کېږي، ختیځ ته د یو ډول خدمات کېږي، لویدیځ ته د بل ډول خدمات کېږي، بلکې هدف یې د خپلې خاورې په داخل کې مساوي خدمات وي. مثلا که انکشافي برخې وي، که پرمختیایي برخې وي، که هره برخې وي، دولتونه همیشه په دې تکیه کوي تر څو د خپل هیواد په داخل کې مساوي خدمات سرته ورسوي. نو دغه موضوع یوه پراخه او ډېره پرمفهومه موضوع ده. نو دا چې وخت کم دی نو زه خپل سیمینار ته په همدغه ځای خاتمه ورکوم. که بیا ځل وخت پیدا شو، فرصت برابر شو د دغو ملګرو له طرفه، بیا به هم کوشش کوو تر څو دا ډول ته حقوقي برنامې چمتو کړو او ستاسو تر ادرسونې ورسوو. بیا هم په اخره کې د ویاړ څېړنیزې او فرهنګي ټولنې له مشرتابه او له کاري غړو یې زیاته زیاته مننه. کورونه یې ودان چې موږ ته د دې فرصت برابر کړه تر څو دلته یو سیمینار ارائه کړو. ډېره زیاته مننه. کورونه مو آباد.